زمانم امیر محمد دی او دا د چارپوري د سکول کې څنګه سی او سره پنځه کال تیر کړی یو ځای الهام جان سره سره ناشته دا د ماشومان مینا وه د دوی دی موږ سره داسې ستړون دی چې هغه باندې موږ فخر محسوس کوو ما د سکول د پرنسپل صاحب شریف الله صاحب ته پوښتنه کړو دا ډیره مننه چې کوم ناشته دا ډیره مننه او ما لګوند کې یو معمولی پوند کې کمپیریزن کول ویل هم ځان سره کوم ویلې مې دا پرایویټ سکول والا چې کله اډونه جاته پاري کوي او زموږ دا د پبلک سکول چې کوم دی نو دوی دې ډیر دا ګوډو چې کوم دی هغه به د زلو زور نه وي یا په نور څه خبره وي او په دې موقع باندې کوم ماشومان د حافظان دي قرته کړ دې نور شي کړی دي لازم مبارکباد ورکوم او چا چا چې پرایزز اغشت دي او دا غینو من راغلی دي هغه ته مبارکباد ورکوم ستاسو د کلی ستاسو د ولس ستاسو د دې کاوش ز ستاین کوم او از ا هول کوم غو خبرو کو دا زمګ ملک او قوم چې کوم دې دا مخ کې روان دي ته ځان د پاره دې کاوش د پاره لاسونو پلک وي بس ما سره د شکریه د الفاظ نه بغیر څه نشته الله تعالی دې لازم چې کوم شاګردان دي دا کوم چې زموږ دلته د ناس خلک دي دا دې الله تعالی سره زموږ د ټولو کامیاب کړي او د کامیابی لار چې کوم ده هغه رڼا ده او رڼا چې کوم ده هغه علم دی تعلیم دی خو یو خبره ده چې علم تعلیم داسې آسان ګل نه دی داسې آسان بوټی نه دی داسې آسانه تحفه نه ده چې سړی به جب ته رواچوي او په جب کې به خواهش ولې پیدا کړي او ځان سره یوسي نه دا خواري غواړي دا د پخوا به موږ په ډیوو کې سبق ویل شمع به وي ډیوې به وي او لالټین به وغیرہ وغیرہ بیا حالات ډیر بدل شو دا چاینا والا لایټونه وغیرہ راغله نور سه ایمرجنسی لایټس راغله ترکی خلکو کلا ملکو کو مخ کې لاړو خدا دا چې چا نن ورځ په خواره باندې تیر کړه خواري دې ته وای خصوصا دا چې کوم طلبا دي طالبات دي او کم زموږ شاګردان دي ملګری به اوس شاګردان نشو ویلې اوس کوالیفایډ خلک دي او موږ سره زموږ نه ونی چې کوم دین او غو ونی موږ نه دنګ شوې او ماشاءالله ډیر ښه کوالیفیکیشن حاصل کړو نو کدی بچو نن رس په خاره تیر کړه په نو غو نو ان شاء الله چې سبا را به د دې نه هم زیات کامیاب زستا سو د ټول مشکور یم ډیر مهرباني سلام پیارے لوگ